بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ. الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. راځو انجر سبحان او ټیکټ سافټویر ته او په ټیکټ سافټویر کې نن په یو څو نور مهمه کمانډو باندې خبرې کوو. تیر ورځ په دغه تیر ویډیو کې په دغه کمانډو باندې خبرې کړې په ډایمنشن کې تر کوم ځای ته جګ لاین پورې. بل ابلیکیوټ د ابلیکیټ څه شی ده؟ فرض که زه راغلم دلته مې دغه لاین هغه واخیستله، مطلب ډایمنشن لاین مې واخیسته، لینیر ته راځم او لینیر ورته انتخابوم، د دا اندازه دومره اخلم، دا مې اندازه واخیستله. اوس که تاسو ډایمنشن ته راسئ، ډایمنشن کې ابلیکیوټ ته راسئ، ابلیکیټ ته باندې انتخاب یې کوئ، بیا انټر کوئ، دا انتخاب کې بیا انټر کوئ. دا مې چې انټر کړم انتخاب به یې کوئ او بیا به سلیکټ آبجیکټ، دا څنګه مونږ سلیکټ کړو بیا به انټر کوئ. تاسې دا انټر کې اوس څه درته وایي ابلیکیوټ انګل ورکوئ. زه ورته یم 45 درجې زاویه کې ماته یو انګل راکړه. دا 45 کې دغه هغه به نه دي، تاسو به یو انګل کې درته راولي. دا مخکې هم کار کړی و، د ده ټول آپشنونه دا دي. ټکس کې ما درته کار کړی و، دا په کوم هغه کې د هغه مطلب ټکس تاسو بیا وګورئ چې کله مونږ هغه کوو، مطلب دلته ډایمنشن ته راتلو او په ډایمنشن کې مونږ کوم هغه وخت چې دا راغلو چې دا ایکسټنشن لاین په کوم زاویه باندې راشي، نو هغه مونږ مخکې هم کار کړی و، کولی شي دا د کمانډ څخه داسې استفاده وکړی شي. بل ډایمنشن کې مونږ سره دا الاین ټکس، الاین ټکس څه خاطر شی ده؟ زه راځم دا چې کومه دلته د ده اندازه اخلم، راځم ډایمنشن ته، ډایمنشن کې زه ورته وایم ډایمنشن لینیر ته راځم او لینیر کې دا انتخابوم او دا انتخابوم، دلته مې اندازه واخیستله. غواړم ټکس یې په منځ کې نه غواړم، په 10 څنډ کې هغه څنډ کې غواړم. ډایمنشن ته راځم، ډایمنشن کې به ورته ووایي الاین ټکس، الاین ټکس کې زه ورته وایم رایټ لیفت طرف ته، دا به انتخاب کې دا به چی سي چپ طرف به درسره راسي. که ورته وایه سنټر ته راته وایه سنټر ته راسه، دلته ورته وایه چې ماته سنټر انتخاب کړه، چې وکړې دا انتخاب کړه سنټر ته به درته راسي. که رایټ ته غواړې رایټ ته او که همداسې لیفت ته غواړې لیفت. او که ورته وایه انګولر انتخاب کړه، دلته انتخاب پې وکړه 45 درجه زاویه کې، چې مطلب دا ماته ټکس په 45 درجه زاویه کې راته راوله. نو دا د ده آپشن دنده ده. بیرته زه کنټرول زیډ کوم، کولی شي بیرته عادي حالت ته هم څه کې راولي. بل موږ سره دلته اعلان کې اندا خبر دی هم، مطلب اندغه اول چې په کوم حالت کې وکړه کوم تغیرات راوسته، بیرته ټول ما اولی حالت ته درته راولي. دا د آپشن دنده و. بل ډایمنشن کې موږ سره دا ډایمنشن سټایل، ډایمنشن سټایل کې بیا بل خیر موږ په ډیټیل سره خبرې کوو. دا اوس پرېږدو، بیا راځم ډایمنشن کې اوور رایټ شی ده. فرض که اوس ما دلته هغه دا سټایل ورکړه، د اندوکزاري مې چې وکړه، دا ایکسټرنل لاین هم سپین ده او دا لاین ډایمنشن لاین هم سپین ده. نو زه راځم دلته یو لاین ډرا کوم، دا لاین مې ډرا کړ، دا مې انټر کړ. اوس راځم ډي ډایمنشن ته راځم او دلته غواړم چې یو بل هغه جوړ کړم، مطلب اوور رایټ یې کړم. اندا سټنډرډ کې غواړم چې د سټنډرډ نه وروسته یو بل داسې هغه غواړم چې هغه ته بل رقم رنګ ورکړم. تاسو به اوور رایټ ته راسئ، اوور رایټ کې تاسې کله راغلی اوور رایټ ته راسئ او دلته سیمبل لاین دلته کلر ورته چې کوئ، کلر دا رنګ ورته کوئ، لاین ویټ شی ورته غټولی کوچنی کولی شي، دلته هم رنګ ورته چې کولی شي لاین زه ورته وایم سیان وکړه او دا راسره اوکې کړه. دا مې اوور رایټ جوړ کړو، دا سیټ کړم کړه او دا کلوز کړه. اوس ته چېرته راسئ دلته هغه ته ډایمنشن ته لینیر اخلي. اوس به تاسو را کوم یو دی چې اوور رایټ کړی هغه به څه کوي، تا ته به اخلي. نو هماغه رنګ یې څه کړو موږ څه واخیسته. اوس نو دا آپشن دنده چې د تاسو راسئ ډایمنشن کې ته ورته اوور رایټ مو چې هغه که مطلب دا چې ماته څه کړه، دا اوور رایټ یې کړه، مطلب کلیر اوور رایټ راواخلي. دا انتخاب کوي، انتخاب مو کړه انټر کوي. دا چې کله انټر کړه هغه ویلي حالت ته اخلي، مطلب موږ په سټنډرډ کې یو بل اوور رایټ جوړ کړو. دا په سټنډرډ کې چې کوم ډایمنشن سټایل کې سټنډرډ کې کوم هغه سټایل جوړ کړه، دغه په منځ کې یو بل اوور رایټ جوړ کړه. دا خو را سره پاتې و، دغه په سر هم څه وکړي بل اوور رایټ جوړ کړه. نو چې تا ته وایي چې دا اوور رایټ ماته بیرته ختم کړه، کولی شي د څخه ختم کړي. بل ډایمنشن ته راغلم، ډایمنشن ته کولی شي دا انتخاب کړي او دا څه کړي ډیلیټ کړي، مطلب دا انتخاب یا سټنډرډ راسه سیټ کړم که هغه به چې شي بیرته به وایي دا ډیلیټ زه ورته دا به چې شي سټنډرډ به درسره شي، هغه به ډیلیټ شي. زه کلوز کوم. بل زه راځم دلته دا انتخابومه ډیلیټوم او دا هم څه کومه انتخابومه ډیلیټومه، اسکیپ بټن او تاسو کومه ډیلیټومه. بل موږ سره ډایمنشن کې بل کمانډ ده چې هغه اپډیټ شی ده. زه راځم دلته ډایمنشن ته راځم، دلته ډایمنشن ته او لینیر ته راځم، د دا اندازه اخلم، د دا اندازه ما واخیستله په سټنډرډ کې. بیا راځم یو بل سټنډرډ ډي ته راځم، ډایمنشن سټایل ته کولی شي مختلفو ځایو څخه راخیستی. نیو ته راځم، یو نوی ډایمنشن سټایل جوړوم د پلان په نامه، پلان په نامه مې جوړ کړه. بل کنټینیو څخه وروسته راځم داسې کنټینیو کې تاسو به رنګ دلته زه خالي رنګ ورته تغییروم، یالو مې ورکړه او دلته رنګ یې څه کومه دا رنګ سیانو یا ګرین، هر یو رنګ چې تاسو ورته انتخابوئ تاسو به رنګ ورکړئ. پرله زه اوکې کوم، له اوکې څخه وروسته سیټ
کارن کو مطلب اندغه پلان کوم یو ډایمنشن چې جوړ کړ پلان دا به سیټ کارن کې سیټ کارن څخه وروسته بار کلوز کړئ تاسو دا کلوز کړئ دلته راسئ ډایمنشن ته او ډایمنشن کې تاسو ورته وایئ چې ماته اپډیټ مه راخله خو لینیر راوخله لینیر موسیقل راوخله راسئ دا د ده ډایمنشن وکړئ ډایمنشن چې وکړئ اما د نوي سټایل څخه موږ ته ډایمنشن جوړ کړو دا ګوره څه وخت کې استفاده کیږي ګوره انجینر صاحبانو دا هغه وخت استفاده کیږي چې کله تاسو یو چاته یو پروژه کار کوئ او په پروژه کې ورته وایئ چې پلان ته زه یو رقم ډایمنشن ورکوم سیکشن ته بل رقم ډیټایل ته بل رقم نو تاسو بیا د کمانډ ته هر یو ته به بل ډایمنشن جوړوئ دغه کې بیا انشاءالله په ډیټایل سره خبرې کوو نو یو کس وایي چې دا به موږ همیشه دا جوړو کولی شي همیشه یې جوړ کړئ او کولی شي چې یو ځل یې جوړ کړئ پس که ته یو شرکت سره کار کوئ او هغه داسې اداره چې همیشه تا ته پروژې درکوي او ټول هغه کې اټکټ پروګرام مربوط وي او سیکشن او ډیټایل او نوما او د شیان جوړوي بیا به تاسو داسې وکړئ چې یو فایل به راولئ یو فایل کې به ټول لیارې به کې جوړ کړئ ډایمنشن سټایل به جوړ کړئ پلان ډایمنشن سیکشن ډیټایل همداسې ډیټایل ټول ته به څه کړئ دا به ډایمنشن سټایل جوړ کړئ بالغ ډایمنشن سټایل مو چې جوړ کړ له هغه څخه وروسته بیا تاسو داسې وکړئ چې دا سیف کړئ او بل چې هر چاته بیا کار کوئ یا راسئ بیل فارماټ واخلئ فارماټ کې سیف کړئ بیا همغه کې مزید کار کوئ خلکو ته او پروژه ورته سرته رسوئ بیا د ضرورت نشي تاسو بار دا څه کوئ تاسو جوړ کړئ نو اوس موږ سره د اپشن دا ده ډایمنشن ته راسئ اپډیټ مو چې کله کلیک په ده باندې کلیک مطلب د خو مخکینی موږ سره سټنډرډ اخیستی و په دا انتخاب کړه انټر کړه دا چې انټر کړه مطلب هغه اولینی چې اوس موږ کوم یو هغه کړی و مطلب سیټ کارن کړی و هماغه سټایل موږ سره اخلي نو دا د ده اپشن دنده ده بل چې دا موږ سره د ریسیوټ هغه مطلب د ده اپشن دنده څه شی ده ریوز ډایمنشن لاین څخه د هدف دا ده چې تاسو ډایمنشن ته راسئ او ډایمنشن کې ریسیوټډ ډایمنشن هدف دا ده چې دغه زه غواړم دغه ډایمنشن ما وغوښتې تر ده ځایه زه ورته یم دغه ډایمنشن تر ده ځایه نه غوښته دا راځم دلته یو لاین راکوم او دغه ورته وایم چې ما ډایمنشن غوښته تر دغه ځایه پورې نو دا خو زما تر ده ځایه وغوښته ته به راځې بیا به ډایمنشن ته او ډایمنشن لینیر به راخلي بیا به تر ده ځایه اندازه اخلي دا به داسې نه کوئ تاسو بیا به راسئ ډایمنشن د ډایمنشن کې به دا انتخاب کوئ دا چې انتخاب کوئ دا به مربوطه سلیک آبجکټ کې دا به انتخاب کوئ بیا به تاسو انټر کوئ دا هم چې انټر کړو ورته له دغه ځای نه راته راواخله تر دغه ځایه یا تا ته وایي تر دغه ځایه تا ته یې راخیستی ده زه ورته یم نه ډایمنشن ما تر دغه ځایه په کار ده انتخاب که تاسو به څه شي تر هغه ځایه به راسي دا رانغی ډایمنشن ته راځم ډایمنشن کې ریوز ډایمنشن ته بیا دا سلیکټ کوم بیا انټر کوم چې دا مې انټر کړه اوس چې ورته سپیسیفای فرست لاین دا ده او ورته وایم اوس چې سپیسیفای سیکنډ ډایمنشن لاین سیکنډ به داسې کوي ورته انتخاب به کې تر همغه ځایه به در سره واخلي که ته وایې چې نه تر ده ځایه مې نه ده په کار تر ده ځایه په کار ته بیا به راشي ډایمنشن ته دا به انتخاب کې راسي دا ټول انتخاب کې انټر کړه دا چې کله انټر کړه هغه څخه وروسته راسي ورته تر ده ځایه زما نه ده په کار تر دغه ځایه زما په کار ده نو تاسو کولی شئ دا اپشن څخه ګټه واخلئ انشاءالله دومره مهم اپشن نه ده چې تاسو وایي یا کنفیوز شئ چې مطلب دا ډېر سخته دی دلته اوس ګوره ډایمنشن مې نو خو موږ وویلې مطلب دلته چې ډېر مهمه دي زه تاسو ته وایم چې هغه تاسو به سل په سلو کې زده کوئ ډایمنشن لین ډي ال آی شارټکټ ته همداسې انګولر د الاین هم مهمه ده الاین او ریډیوس او همداسې کوم ځای کې تاسو ارګ لینت غواړئ دا مهمه ده او انګولر او نور داسې خاص هغه دغه دوه اپشنونه مهمه دي نور داسې خاص اپشنونه نه دي خو چې تاسو باید پرې پوه شئ مطلب زیاتره ځای کې داسې نه چې اوس ماته دلته زه تاسو ته وایم چې مهمه نه مهمه دي خو مربوطه پروژې سره چې کوم پروژه کې تاسو کار کوئ هغه پروژې سره نظر چې زیات کارول کېږي زه خپله اوس زیات کاروم دا لینیر ډېر انګولر دا بعضې کمانډونه چې کې زیات استفاده کېږي نو دا موږ سره ډایمنشن لیر نو په راتلونکي ویډیو کې بیا له خیره په ډایمنشن سټایل باندې خبرې وکړو نو دا اوس موږ د نن ورځې درس کوو چېرته ویډیو مو خوښ شي ویډیو سره لایک او څه ملګرو سره هم شیر کړئ او که چا سره پوښتنه وي کولی شي ما سره په لاندې کمنټ کې شریک کړي نو په لوی الله تعالی سپارم ښه وخت یې چارې